ده او بوره بیل ده او موره بیل ده او پلانه بیل او دنگره بیل ده نو ده خدای ده عظیم قعر ده لطرت نبا ده ملک الف ناسی و ده قوم تا خلک ده سوچ پکارو ده فکر پکارو چه غریب ناگاه آه چه ده آد اسمان سرا خبری کئی و غریبم که تاسو وګورئ کنه د خدای نه چې دې وخت کې څومره غریب باغي دی عمره دا سرمایهدار نه وي غریب بیګا مې سوچ کولو وعده صاحب دوپړی تیرې دې کس بناوه زمون دلاری پا سر کول دی نو خوچی سی بز غرچی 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 والا کان دیو دقا کی دا غریب اولادو گو پس سنیماگانو کیو گو را دا غریب اولاد بیاورتا پا دی میوزک سنترو کی دننا بلو پرنٹ چلی گی اور دا غریب اولاد سارا چا سکی گی دننا غطا سو طولتا پتا دا طولتا بیاد دی کوریتا چکن وی سی آر دا بلو پرنٹ زی غطا سو طولتا پتا دا دی حکومت تا پتا دا که پروردگار پا خبر گستر گران دی آسو کی چی نو والا دی آچه پیراشی سو وقت کی پا خیر جی پا خیر خیریت پی دا غفر نسی چلی پا چوکونو باندی بسی با لارای موٹر سوزکی ریسار کی قانون دلاس کی واغست ایان خان خبر ہو رہا خواہ خواہ لکھ خیال کہ وہ ماں ہوگا سپ آرام دا دلتا کل سوک سراشی دا سو زکی خوز بیر دیا تھی نیو پکی وڑا وڑا گیرہ دا ناغا پکی ٹیپ ریکارڈ لگو لے رہی جاس پکی روڈ چری نو اوس پولیس نیولې راغې وځي مالته خو یې ډېر ښه کړي چې نیولې اصل نه ډمې کسی په دې مې پوه کړه وی نه دي پوښتنې ما مال پوښتون چې ډم شي خو د هغه ثاني بیا نه تاسو په دې سړکونو کتلي دي چې کله ودونو کې بینډ روان وي او زمونږ د هلکان ورسره روان وي نو هلکان ورته ګډېږي که نه ګډېږي نو د ډم زامنو تاسو ډبان یې که تاسو پښتانه دن خسلکای نیشی او نیخ کر شوی او یا گڑی گی یا ڈولکی گا گی یا دوپڑی گا گی ورطا خلق دم ہوئی نو چھتا گڑی گی در دن ازیا خطن دنی کرا نمال دیگیری تا دیو گورا بغا دیل گورا دیر سہرست بیارست پسوزکو پر زنجرون زورم کری دی یال درال شنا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 ن
ورک شي خدای مال د نوح علیه السلام طوفان در باندې راوړي چې را ټول پاکستان تخت او خط په سمندر کې واچو. پاکستان اوس دوره ده صاحب ګلبدین استاد اوس به دا ملک بالکل سیټ شي. د ګلبدین استاد اول چې د افتتاح خانانو نوابانو سردارانو ته د سرکونو وشو بیگا ما ته چاوی ته دا پاکستان متعلق معلوم ہے زما پاڑا خدا قسم دے چا پیدا کرے چا
چې ما د حضرت عمر ایمان په کوم حکومت کې نه لیدلې چې زه ترغه نه منم که اوه ځای مې حلال کی څوک اوه ځای نو څنګه ما د حضرت عمر تاریخ وګوره د ابوبکر تاریخ وګوره د عثمان تاریخ وګوره د علي تاریخ وګوره د عمر ابن عبدالعزیز تاریخ وګوره د هغې تاریخ وګوره چې بیمارو خلک پوښتنې لراله نو جامې خیرنې وې نو کور والاو ته وی چې دا جامې خو ورته بدلې کړه ویل په خدای مې د قسمې کوي بله جوړه شته نو څه ورته بدل کړم عمر بن عبدالعزیز امیر المؤمنین بله جوړه یې نشته چې مړ شو او کټې کېښود لحد په غاره د اسمان نه یو ورځ راغه او د سینه باندې یو کاغذ ورته کېښ هغه کاغذ چې څه وخت کې خلکو وکتو په هغې کې لیکلي چې بسم الله الرحمن الرحیم امان من الله لعمر بن عبدالعزیز عمر بن عبدالعزیز ته د قبر نه مخکې نجات شو چې څوک پورې دا ایمان والا په پاکستان راغلی نه او تاسو د ښې ورځې مخ وکتو دا خو الیکشنونه دي اوس قبایل خوشحالېږي لګیا دي چې بالغ رای بهي نیته مهرباني وکړه مال ډېر خو خوشحالېږي هغه ورځې سملی کې وایي چې دا قبایلیت ختم کوي د صوبې سره یې ضم کوي اوس قبایل وایي چې دا به څه چل کېږي مال دا به داسې کېږي چې تاسو به کونې پوري دا غټې غټې کولې چې په سر کړي دي که نه کولې کولې کېږي چې څنګه په بالغ رای بهي الیکشن کې دوکه کړی او ستاسو ښځې به مستروځي او په پولنګ سټېشنونو کې د هلکانو سره انګتې اچوي داسې به ستا قبیلیت هم ختم شي آینده که ستا په ښځه چې لاس والې تک به ورته نه شي کولی کوچی ته خلک راغله ویل مبارک سه ویلې ولې ویل اباد یم ملک سه هغې ورته ویل خورې قیامت وی چې ولې وی سړي ټول خلاص شو چې دی ما دا ملک سه سړي هډې پاتې نه شو نو سړي ټول خلاص شو څو ورځونه اخبار کښې فوټو راتلو یو ګیرې والا یې صدارت ته منتخب کړی وو هغه غریب به ګورې ګومندې مومندې په کښې والې راوالې او شیروانیان یې هم دوه درې جوړې کړې وې او داسې به په خوا کښې ناست وو چې زه امیر المؤمنین د پاکستان صدر کېږي ایم بیګا ډچ واګه بل دا ګیره مه شرموه چې د پاکستان صدر کېږي په آرام کېنه پوه شو دغه ستا د ملک حال دی او دا زمونږ د ملک ما ته څوک وایي چې دا تن مال ته نه ځه که د اوس چا ویلې مال اولې ما ته وایه که بېغیرته چا ویلې اولې ما ته وایه څه چې وایي ما ته که سپی چا ویلې ورته اول بېدیګر ملا سپی ما ته ته په ایمان ووایه چې په سپو کې ګډ وخت تېرولی شي ټول ووایه سپو کې ګډ وخت تېرولی شي دا ګډ به هم سپی کېږي نو هله به وخت تېروي د سپو کردار به اختیاروي هله به وخت تېروي نن د ټول ملک حالت وګوره عزیزانو وی په صابون به سپینه نه کړې عبدالرحمانه اشړی چې د وړی اصل یې تور دی زمونږ خندیر پلیت دی خندیر هم ګنده دی دا په وینا نه کېږي دوی له څه شی په کار دی شقی ازلی نصیحت عالمو کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بضرب خنجر فولاد فولادی تیرا او پلار روانی او ار سعیر ترک
ولی ما حسنه نکری اسده نکری استا دا سر پکار نده او پا دی سرکو دا سرونو دیری لگی دی فولادی خنجر پکار دی سیاست الیکشن دلی بازی دا ایس کار دی فولادی خنجر انقلاب پا ایران کرا دی ورشا پا ماشا او کتا ایران ای خدا بربند او کور دا فولادی خنجر انقلاب په کابل کې راغی طالبانو راوسته ورشه ته خو ښځه په کې بربنډه وګوره خیالمانه دي دا د فولادي خنجر انقلاب چې په پاکستان کې نه راغلی او ښځه به وګوره تاک اوس په یو لس ورځو له ماله د واګې راکړه او اعلان کوم چې چا ښځه به ولیده وې تخته که ما نه ښځه بار راوته دا ګیره رانه کړه اس پہ سڑکوں خبر ہے فٹ پاتی نہ ولی جوڑی گی یعنی وہ جی پہ سڑک زنانا نشی تیرے دے فٹ پات ابھی لے جوڑو اگر دے پھر دو سنیما سر لب لوا پولیس اڑو والا نہ پریکو ملتا ولی یہ جی زنانا نشی تیرے دے اتانے دار تو زنانا نشی تیرے تو گورا مولانا سب زنانا نشی تیرے نو ما زنانا مشتری او نا پلیتا می ورطا ہوئے چی اونی ہوئے نمان دا زنانا سکار دے چی پو فٹ پاکی نو گردی زنانا خو کور دا پارا دا کار ستا خدا پر دا لارزی اے نجی نوری زنانی دا وچا زنانا مشتری دکاندارانو زنانا چی سودا نشیا بس زنانا دکان میں کسا دادا دے میرے دلائے موٹر کے ناستی ہو خود ہے تو دکان کے سودا گا زیخ دے ہم بیخ دلے پاکستان مباسا ہو اخترانی دے قوم تا سو گو رہی یہ تو ملک کی گو رہی تو ملک کی چی غم کی آشی نہ ہم خدا نہ باغش او چی خوشحالی پر آشی نو امن خدای نه باغش غم پہ راشی هغه خبرې کوي چې د خدای نه د بغاوت وي او خوشحالی چې پہ راشی هغه حرکتونه کوي چې د خدای نه د بغاوت ته دې قوم ته وګوره د دوی وجونه وګوره دا دی خوشحالی او گورا دی سال جوڑ کرے کن قوم چی دا خدای نباغی او سرکش بھی اگر قوم تا خدای پاک خور از نخی زما عزیزانو دی خس ہو چکے نن پا پاکستان کی د سړي زمیر نه غواړي چې د دې قوم خاص وتا او یا عوام وتا خدای ښه ورځ وکړي ځکه چې ښه ورځ ورته راشي دوی د خدای نه باغي کی اوس یو طرف ته د ملک حال وګوره چې ملک سال دی بل طرف ته وختي او سړی راغی نن صدر کے پا آرمی سٹیڈیم کے یو نمائش شروع کی چاگے کے باہر سے جواری بپکی ہوئی گڈا بپکی ہوئی زنا بپکی ہوئی ہر سب اجازت ہی چاور کڑے دے ابل اور رز عدالت فیصلہ اکڑا چی ودونو کے با خلق روٹائی نور گئی قومی اسمبلی پہ فیصلہ اکڑا چی نا ودونو کے ارسر آوا دی کئی عزیزانو عرض میں دادے چی دا مونگا سرسکنی گی دا خکی نظم مقربین امتحان ابتلاء چدا
هغه آینده نسلونو ته سبق وي. ما تاسو ته ویلي وو چې ایوب علیه السلام چې اتلس کاله بیمار و نو خدای ته څه ویلي وو؟ خدای ته ویلي وو چې یا الله زړه او ژبه مې مه بیماروه چې تا په یادوم، باقي بدن سره مې چې هر څه کې فکر نشته، چې ستا د طرفه دي ما ته بسر و چشم قبول. ما دا خبره هم تاسو ته کړې چې ابراهیم علیه السلام د شپږ میاشتو په انګار کې څه وخت کې نمرود اچولو، نو جبرائیل ورته راغی چې امداد درکم. نو ابراهیم علیه السلام ورته وی چې نه وی چې ولې وی نمرود څوک دی چې ما په اور کې اچي؟ چې څوک مې اچي هغه پوهېږه او امداد یې پوهېږه. نو چې اور ته وغورځولو اور ته څه وویلی شو؟ چې یا نارو کونی بردم و سلاما، خبردار چې وی نه سوځي. نو عزیزانو د مقربینو امتحان چې ده هغه بذات تکلیف نه وي، هغه دنیا ته ښایي چې آینده چې په تاسو داسې راشي نو تاسو به ما هېروئ نه. نو ما تاسو ته عرض کړی چې انبیاءو سره الله پاک قسمه قسم امتحانات پرې راوستي دي، خو د انبیاءو امتحان چې به و هغه به ابتلا وه. او موږ باندې چې کوم تکلیف راشي ګوره دا سزا یي، هغه امتحان یي او دا سزا یي. ادریس علیه السلام پیغمبر و، الله ته تقاضا وکړه چې یا الله داسې پوهیم چې د زنکدن دا سخته چې ده دا ډېره زیاته سخته، خدای دا لږ کته غواړم. عزیزانو دوه سختې ګوره ډېرې سختې، یو چې څه وخت کې سا وځي الله دې امان راکړي، او یو چې په قبر کې کیږي او لومبۍ شپه پرې راشي. نو د قبر دا لومبۍ شپه چې ده د آخرت ټولو تکلیفاتو ته ښایسته، د قبر لومبۍ شپه چې ده دا د جهنم نم زیاته ده. نو ادریس علیه السلام الله ورته وایي چې ډېره ښه ده، سکرات د موت یې کراوسته او سا یې تېویسته بیا را ژوندی کړه، ویل یقین دې راغی یا الله ډېر ښه. اوس مې بل یو شوق دی چې یا الله دا جنت به څنګه وي؟ دامه سامه جبرائیل علیہ السلام ته وی چې راو والا پاس وذکر عبدنا ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا. پاسې چې بوتلو جنت ته نه نستو، چې نن ایستو سسات چې تیر شو جبریل علیه السلام ورته وفرمایل چې روزه که نه ورته نه وځم روزه په خو لږ سات ته راغلې نه وځم ما سره باس وکړه. یا الله دا دې څه وایي؟ وی باس ور سره وکړه که دې پړکو راوې باس او کې نه نو بس پرېږده. جبرائیل علیه السلام ورته وایي چې ولې نه روځې؟ وی الله پاک ویلی دي
چې جنت ته یو ځل څوک ننوځي نو وما هم بمخرجینا څنګه دی وما هم بمخرجینا عنها دینه به بیا څوک نه وباسي نو د خدای وعده دا ده چې بیا به ته څوک نه وباسي او ته ماته وایي چې روځه جبرائیل علیہ السلام لا جواب شو او ادریس علیہ السلام ته وی چې ورته پاتې شو تا فیصله وګټله زما عزیزانو په ژوند ادریس علیہ السلام الله پاک جنت ته بوتل نو دا د مقربینو ابتلاګانې او امتحانات دي پکار دادی چې سړی باندې تکلیف راشي او هغه خدای ته رجوع شي ځکه چې په دې کائنات کې په هر شي کې مؤثر حقیقي د الله ذات دی په هر شي بل څوک نشته د یو سیکنډ آئنده علم تا سره په اختیار کې نشته د یو سیکنډ اوس دا تاسو ته پته ده چې دې جومات نه به مونږ ژوندي وځو دا علم شته در سره که اوس دې چپ ته خدای پاک وایي چې پکېنه دا ټول به ته لاندې شته نو د یو سیکنډ د آئنده علم تا ته نشته هغه کوم شی دی چې ستا دی ځان ستا نه دی اولاد ستا نه دی دولت ستا نه دی هیڅ شی ستا نشته که هر شی دی هغه صرف د خدای د ذات دی نو زما عزیزانو ډیر سوچ کوئ او ډیر فکر کوئ تباه بشئ غرق بشئ و خدای قسم چې ستاسو عمرې نو ستاسو جڑا به څوک نشي رکاوه داسې به جاړې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه تا تقریر کولو په عرفات میدان کې ورته یې جواب رہی هغه وخت کې به تاسو څه کوئ چې ستاسو مسلمانان حکمرانان چې دي هغه به پخپله د اسلام بیخکندی کوي حکمران طبقه به د مسلمان قوم داسې وي چې هغه به پخپله د اسلام بیخکندی کوي حیا به ورکه شي غیرت به لاړ شي دین به لاړ شي صحابه ټول په جړا شو یا رسول الله الله پاک دې هغه زمانه ته هم نه بو چې د کومې زمانه خلق پدا شي نن ستا په ملک کې حیا شته غیرت شته شرم شته دا په کومو غوږونو واوره د کوم سړي چې ښځه بربنډه ګرځي د کوم سړي د ده هیڅ عبادت د الله په در کې قبول نه دی دا په پخه تیږه دوس دی او د دوس اس ادا چې دا هغه خدای ته قبول نه ده نن ستا د پاکستان 99%
مشي دي هغه بربنډې ګرځي بربنډې د شپې په یو بجه وګوره ستا په ملک کې د بایسکوپونو نه د سړو نه ښځې زیاتې راوځي ته ورشه په کوچي بازار کې وګوره نن بېګاله په آرمي سټیډیم کې وګوره دا نیکی ضیا الحق صاحب د پاکستان او د اسلام سره کړې وه چې آرمي سټیډیم دا د لعنت دی کوی جوړ کړی ته ورشه په صدر کې شفی مارکیټ کې وګوره په صدر روډ باندې خاوند د باګرو دلی په موټر کې ناستې او ښځه لاړې شي د دکان نه سوداګانې نن ښځې د پاکستان دومره لرې لاړې دومره لرې چې مليان مليان خوست په پاکستان کې خیر پاتې نه شو چې د چا غ نیکه بیا خپل ځای ته بیا رانه وړي نیکه دا چې څه وایي خلک آینده د دې ملک متعلق دا دروغ وایي پنځوس کاله مخکې ابتدا د پاکستان په دروغو شوې وه او پنځوس کاله وروسته انتها هم په دروغو شوه وشوه که نه کچکول به ماتوم کچکول یې قوم ته غاړه کې واچولو که نه نو ستا ټول ملک نن د بې حیایې ډیپو دی ټول ملک زرا بوډای ښځه عبدالله ابن مبارک په لاره روان بوډای ښځه ناشته ده او کمبلې په ځان اچولې نو عبدالله ابن مبارک به سلام اچوي چې السلام عليك ورحمة الله أبو داور تدبر دين أوي سلاما قولا من رب الرحيم القرآن آيات وي أو ده سلام جواب ورقه أبو داور نن د خپل ملک بوډاګان بوډای څه بلا دي بوډایګانو ته وګورئ هغه بوډای چې ده په ودونو کې چې وګوري د ځوانو نه تېزه ګډېږي دا زړې دکان کې ناست ما یوه ورځ یو بوډای راغه ما ته چې ملا صاحب ته دې زړو ښځې پسې والې لګیا مالو زبار بارو زبار ویل ولې ویل زه ښځو سره خبرې نه کوم نه نه ویل دا زړې سره نه لري څه اوس څه کې دې سره دې سره اوس مال څه چل مال زړه لري ادې خدای دې بیا ځوانه کړه وایي ویل دغسې وایا کنه تاسو هسې ټرای وکړئ مونږ دلته یو ډاکټر وکړو ناغله به چې دا ښځې رالې څه وخت کې نو هغه سره یو کمپاوډر وه ډېر وران هغه به زړې ته چواز کړې ویل بې جینۍ راشه هغه وایي زما نیکوټې شې زه جینۍ یم څه خوشحاله به شوه زړې ته چې جینۍ وایي بوډای دا وه قرآن آیات وایي او جواب ورکوي عبدالله ابن مبارک ورته بیا وایي چې کوم ځای نه راغلې نو دا بیا د پردې نه دننه نه ورته وایي چې من یهده الله فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له عبدالله ابن مبارک وایي زه پوه شوم چې دا لار کې غلطه شوې ده نو ورته وایي بوډای زه کوم خوا
بیا دا بوڑھے دا قرآن آیات ہوئی کہ سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام. نو عبداللہ بن مبارک وی پوئشم چی دے حج نہ فارغ شیدا اوس بیت المقدس تروان. نو ورتوی چی بڑے تا سو رزی دلتا اوشوی چی دلتا ناس دے. نا بڑے ورتا بیا ہوئی چی سلاس لیال سویا. بیا دا قرآن آیات وی جواب بر گئی چدری اور عظیم دلتا ہوش. نو دا سڑے اور دوئی چھتا خود